شروع ہوگا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ما سو ویڈیو گانی کڑی وی او اغا چی کم دی شیر شوی وی ما شیر کڑی وی نو آغی بارا کی زدہ خبر کو ما چی لکا دیر خلکو پیدا کم بان مال را کڑی دی کمین پی مال را کڑی دی چی بای دیر خکولی وی او دیر مزیداری وی او سخل کو پیدا سی اعتراضونه کړی دی او زما خلافت کړی دی نو هغه کسانو ته زویم چې بای دا ذکر دی زه اوټونو ته ودرېږم او خامخا به ودرېږم. او چې یو سړی د ما مقابله کوي نو کولو میدان ته دې راشي ما ته دې مخامخ خبره وکړي او زه داسې یو سړی یم چې زه په شیشه خبرې به هغه سړي پسې کوم او نه کوم ولې چې دا د منافقانو کار دی خو زه تاسو ته وایم چې دې سیټ ته به زه خامخا ودرېږم او دا سیټ به زه تاسو له همداسې نغ راوړم نغ او قرض مره درسره نه کوم خو زه تاسو ډېر شکر ګزار یم چې دونه په درناوي سره او په درون استقبال کې تاسو زما مطلب دی دغه کړی دی درناوي هرکلی الانکې زه نن ډېر چترال ته تلم چترال ته جی خو په چترال کې ما هغه خپل میټنګ او جلسه ختمه کړه نو د هغه چترال هغه میټنګ مې ختم کو ما وی چې یاره په دې خپل علاقه باندې زه د خلکو نه رای والم چې ستاسو څنګه خیال دی رونو که چا ته پیسې اعتراض دي نو ماته ویلی شي چې مه ودرېږه خو نه حق فیصله به کوو ولې چې موږ د حق دپاره ودرېږو او که چا ته پیسې اعتراض دي نو ماته ګورې داسې مخامخ دی وی ما له دې راشي مخه او زما په ویډیوګانو باندې اعتراض کوي نو هغه دې مطلب دی چې ما له مخامخ ماته ووایي چې بای داسې چل دی او په شیشه اعتراضونه مه کوې زما وی دغه تاسو لیدلې کارنامې زما کارنامې خو تاسو ته ښکاره دي هغه خو څه پټې نه دي ولې که زه ودرېږم نو وروره تاسو زما هغه څه وینئ که نه ځکه به ما له لاس را کوې که هغه مو نه ولیدلې نو اوس به م نن ما چا نه وي چې بیا ودرېږه دا زمین په ډېر اصرار او په ډېر خواهش باندې عبدالحمید صاحب ودرېږي ډېر ښه ډېر ښه نورونو نه دروغ وایم او نه د دروغ وعدې کوم چې څه کوم نو حقیقت به کوم ډېر حقیقت به کوم ولې او نه کرسۍ له لګیم ولې چې کرسۍ زما بیټک کې یولس دي یولس او دا دولسمې کرسۍ دا درنې کرسۍ کوشش کوم ډېر ښه خدا درنه کورسی به پس راځي دا به زما ستاسو په خواري راځي چې تاسو ما سره ولاړ یې نو دا کورسی زما نه څوک نشي وړی په دې کورسی باندې زما پلار نیکه چمړه وتې ده او زه به م پیدا خپله وینه بهیوم ځکه چې دا کورسی ما له په چمړو په وینو راغلې ده نو زه دا د اپاسانه داسې چاته نشم پرېښودې او چې کوم سړی نو را میدان ته حقیقت خدا دے لکھا ان شاء اللہ دروغ باندھ کلی روان شو ہولی دا رشتہ ہوئے چی راضی راضی نو دروغ بس سیلابوں کلی اڑی دا عبدالحمید صاحب چی اس لگیا دے نو دا غر دا پاسا دے دا دتا سو سر دو نمینا زستاسو دا پارا عرض دے تزان رسوم دا غر نا دے لگیا دے دارکی دا اللہ دا دے ما سر جارو ملنگم والار دے خپل چهره سره یې خما وته راشه زما په دې تقریر کې به سالی او د دې کلي د عوامو سره به ودرېږي نو زه زیاتې خو برداشت کولی شم خو ظلم نشم برداشت کولی زمونږ په ملک باندې رنګ رنګ ظلمونه کېږي ستمونه کېږي او کرپشنونه کېږي خو ولې چې هر څه هر یو سړی په خپله بډه وي ډېر ښه نو دا بجمر دا براخ کارکوم دلغا دا براخ کارکوم زما سیٹ باندې چې زو لاړم زما ستاسو دا نویم ار یو سړی بوې زستاسو روریم زستاسو دی ما زستاسو هغه ما هغه بوکم دغه بوکم دا دروغ او سیاست نکوم زما تاسو ته چې او جبای نو هغه به تاسو ته پوره کوم کچری پوره مې نکړه نو راشه او دا د خونونه ول رامات کې او پشل کا سبی پا ڈانگو وخے دایا دیگا بس نو زنو بس زما دا مطلب دے چی دو لگ دیر گرم شم خما دا پاکی اور اور یو خبر اکڑا چاپا ما لگا ناجی دو لگی دا نو مخ کی خبری لرازم
یو کس راتا ہوئی چیزی دلتا کی منگتا دولہ سو این پامو ضرورت تی نو ما بھی دا بزتا ستا دے الیکشن نمخ کی لگوم ولی چی رستو خبار سڑی ہوئی چیزی رتا لگوم آنگا دا دولہ سو این پامو نبام لگوم اگا غچو ڈبل سیسٹر دیکھا اگا بام لگوم او مخ کی رستو انشاءاللہ کو جن باکی نو چیزا ما سو اسی اگا بدا لکوم او زبا تاثرہ دروگو ایم اولی چی پا دروگو اللہ خپا کی گی او پا ظلم زیادی باندے اللہ خپا کی گی او در رسول لار ندا منگ بدا پیغمبر پلا رزو داریا دیرہ مندہ سلام و سلام.